क्या हाल है व्यूअर, मैं कासिम से आप लोगों को अपनी चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं स्वात इधर सलामपुर में आया हूँ और यहाँ पे मेरा होक दोस्त शेराली खड़ा है। और जैसा है कि आपको पता है कि यहाँ के चादर बहुत मशहूर हैं, तो शेराली मेरा दोस्त है। और अगर आप लोगों को स्पेशल चादर या हर किस्म का शाल जो भी है वो चाहिए तो यहाँ फैक्ट्री में आप विज़िट कर सकते हैं ख़ुद। دا زمون کارخانه د قاسم صاحب او په دې کې زمون دا کار چلیږي د دې صادرو ده. په دې کې موږ مردانه صادر هم جوړو، زنانه هم جوړیږي، په دې کې هر قسم ورایټي جوړیږي. په دې کې پکولو او کپڑا او واسکټ کپڑا او صادرې په دې کې ډېر قسمونو باندې دي. په هر قسم صادرې دا فیکټري چې ده په دې کې زمونږ دا 15 کډۍ سیټي او په دې کې د تنستو موږ ورته تنستي وایو، د هغې ارټ هم دی. دا ماشین چې کم دی دا مخامخ چې تاسو ته ښکاري دا ماشین دی، په دې باندې موږ تنستي کوو. او دې خوا دا زموږ دا کډۍ چې کمې دي نو په دې باندې هر قسم صادر جوړیږي، مردانه هم جوړیږي، د زنانو هم جوړیږي او واسکټ کپړه پې هم جوړیږي، د پکول هم جوړیږي. نو دې خوا تاسو راشئ، زموږ دا نورې کارخانه تاسو هم وینئ که نه. دا یو کډۍ ده، موږ سره یو کاریګر لګی دی، دا د لاسو کاریګري ده. په دې کې کم صادر چې جوړیږي دا د لاسو کاریګري، ټول په لاسو. دا ګل چې اوس کوي دا کاریګر، دا ګل چې کم یو کوي دا کاریګر، نو دا اوس په لاسو کوي، دا په لاسو باندې دا ګل جوړیږي. دا اوس د لاسو کاریګري ده. د دې ګل دا چې دی تاسو وینئ دا په لاسو ده تیار کو او دی اوس لګی دی، بل پورې بل صادر سټارټوي به. دا یو پوره شو، دا به اوس بل صادر سټارټوي. دا زموږ سره بل کاریګر دی، دیم لګی دی په صادر کې چې کوم ګل کېږي دا په لاسو کېږي. دا اوس وینئ دا د لاسو کاریګري ده. دا لاندې پیډل دې ته موږ کڼایي وایو. دا پیډل دا په دې خپو په دې کې به خپو وار بدلیږي را بدلیږي که نه، قیش پې جوړیږي. دا بله کډۍ ده، دا زموږ سره بله کډۍ ده. دا په دې باندې هم دې ته موږ د ګډو صادر وایو چې د ګډو د وړو نه جوړیږي. د دې وړۍ ټوله دلې په سلامپور کې تیاریږي. دا د سلامپور کې د دې خپل وړۍ شاهور سره په خپلو لاسو کېږي. اوس کم دغه وړۍ چې کومه ده دا بله دا سپین صادر دا د ښکتې نه بهر نه تیار راځي، دا اسټرالیا دی. او دا چې ده دا د لاسو کاریګري ده، لکه دلته کې د دې سلامپور کې هر څه سره د دې خپل تیاریږي، وړۍ او تار او هر څه سره یې خپل تیاریږي. دې ته شړۍ وایي. دا چې دی دا رټ دی، په دې باندې موږ دا تنستي دا تارونه دا کم چې دا رول باندې تاویږي دا پې موږ جوړو که نه. دا رټ دی، په دې باندې دا بیا دا تنسته کېږي او په دغه رول باندې ټوله شي. دا رټ دی. صحیح ده. أنت لما روسي كاي هنا छुट्टी जाओ
أنا جمالا درا له وشي ها طالع شادر زيارة ما شاء الله ده بك يقول لك ها ना वापस है कि हम डायरेक्ट खतक कुछ Pode ter apoio com amigos e um. څنګه یار دا وبګر مې دی که یخې ګرمي دی رنګ انور نو حرام والا الک انور ته دا وس خدای پرس کوي راشه دې طرف دې صادر ورکړي صادر ورکړي او په لوزي دې رولون نوزي لکه دا پرس دا ګرمي ګرم دې استری دی بس استری نارو انور سعودي کې څه کوله ها دا ځکه بیا ما ته ټلیفون کړو چې علي ته ودرګه ماشين ته ویشتي دی دا واسي کېده وشو دا وینځل شو نه دا خو بیت یې وباسلې بیت یې وباسلې ملګری باندې کوم نه ما ده خبره جوړ ولا ځکه نس طریقه ده
इस्तेमाल के बस गए जिम्मेदारी इस्तेमाल कर स्कूल की उस्ताद देखा गोरे शेराली देखा गोरे तलक सो खाया لا تغير शेराली आपको अपना नंबर बता देगा, मोबाइल नंबर बताओ। मेरा नंबर है 0349 832 3544।